बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाइस अमंग टॉपिक थे लेआउट टेप। लेआउट टेप के बमंग डिस्कस को मॉर्जिन ओरिएंटेशन साइज कॉलम्स ब्रेक्स लाइन नंबर्स हाइफनेशन नो मंग राजू लावल मंग फार्मूला और को इज इक्वल टू रैंड मंग रैंडम यू सेंटेंस वाखली सही है और अगर चले का ना अगर आगे मन मंग कार को मंगला कंट्रोल ए को और मंग बराशू अल की होम था तो होम ना साइज चले दगा दा बकम को मसरा जू जंग सरा मार्जन मार्जन असल के वे दगा ना चार चापेरा एरिया था दा यो पेज ना नो मंग राजू और मार्जन मंग सेट को दे यो दगा मंग सरा दा दगा दा पेज दा मंग राजू ले आउट था मार्जन था मार्जन मंग वर्को मॉडरेट मॉडरेट सर बदा से मार्जिन बर उगोरे लेफ्ट साइड तो उगोरे राइट साइड तो उगोरे मार्जिन बदा सीधा शन दी मंगवर को नेरो नो नेरो बे इंतहाई निजदी बे दा त दी एजेस त द पेज द स दे जों सर नेरो दे दा से मंगवर को वाइड नो द मार्जिन छ दे दा बो कोलावियो द रिकल छ दी दा बा लेगी कम कम से बनी पे हो जा किदा डिपेंड कई छ रास्ता सर कम द बकार दे मिरर द जों सर میرور زمون سره داسې راځي نو زمون سره چې مختلف مارجنز دي خو مونږ عام طور باندې نارمل مارجن استعمالو به اورینټیشن نه زمون سره یو پیج پورټریټ دا کوم چې اوس مونږ ته کوم د ښکاری پیج نه زمون سره پورټریټ دا نه مونږ سکو لینډسکیپ کوو نو مونږ اورینټیشن درا شو لینډسکیپ بو نو مونږ سره بدا او نو نورې دغه چې دي دا وسې شي اتوماتیکلی لینډسکیپ شي بل وخت مونږ سره داسې چې مونږ ته یو پیج وکاري لینڈسکیپ دغه پکاری دا لینڈسکیپ او نور را سره پورٹریټ پکاری نو مسره دغه پورٹریټ ته د پاسنی پیج او دغه نینې چې دا د سو کوم دا ز دغه کوم دا لینڈسکیپ کوم نو دې لپاره لاونه دې قضا چې موږ بریک تلار شو او نیکس پیج بریک ولا ورکو نیکس پیج بریک ولا مې لاو شو اورینټیشن لینڈسکیپ زمون سره دا خدا نور چې دا هم زمون سره لینڈسکیپ شو دې لپاره ودا قطری کبی یو بریک ته براډ شو بریکس امنګ بور کو نیکس پیج او دا چې دی اورینټیشن یې سکا اورینټیشن یې پورټریټ کنه موږ سره ودا پورټریټ پدې شي دا لاندې نه موږ سره سو پیجز دی دا پورټریټ شي او دا یو به کې څه شي لینډسکیپ شي زه ته مو وستې شي او کته ته تاسو وایي چې دل کې دا هم زه د غاخله مدا سور ته وایي لینډسکیپ هم دا مو وستې شي سی شو د لاندې سره نور په خپل باندې د غښول لینډسکیپ شوي موږ سکو موږ وو بریکس تا بریکس کې موږ وو نیکس پیج او دا چې د موږ اورینټیشن ول ورکو پورټریټ دې طریقه باندې موږ سره دا پورټریټ کې دا دوه پورټریټ شو دوه لینډسکیپ شو او دا مبارک چې دا هم زموږ سره شو پورټریټ شو په دې طریقه باندې زموږ سره سایز دی زموږ سره کته وایي چې زموږ ډاکومېنټ چې دی دا د لیټر سایز کی پرنټ شي لیګل سایز لیګل سایز دا دی زه دې پورټریټ نو وځم پورټریټ نو وته ما زه کوم وایو چې زموږ سره دی لیګل سایز زموږ سره دغه شی دا سورته وي زموږ سره به لیګل سایز دا سټایل کی ری سټایل کې به پرنټ کیږي به کاغذ باندې کمنګ وایو چې نا زموږ سره ا ایگزیکټیو په کار دی ایگزیکټیو په دې انداز سره دی کې ودا کی کمنګ وایو چې زموږ سره دی ا3 شي نو ا3 ودا شي کولاو وای کولاو وای دوه نه ترپته به کولاو د غراځي دا سورته وای پیج راځي کمنګ وایو چې زموږ سره عام طور باندې ا4 استعمالي ا4 یا لیټر سایز استعمالي موږ ا4 ورکو ا4 زموږ سره دا سټایل دی خا کالم درازو زمون سره دا لیکلی او دا من کالمز ته دا کو کوم دا وایو چې دوه کالمز ته وړو نو به زمون سره دوه کالمز ته وړي بازو که زمون سره لیکل دا کالمز په صورت کې نو غدا سی یا مونږ وایو چې زمون سره دا کالمز چې دی دا درې کالم کارو درې کالمز کې ولیکل کی او زمون سره چې دی کوای چې زمون سره دا لیفت سایډ لیکل کمی او رائټ سایډ دی سی وای په کالمز کې نو غدا سی او کوای چې زمون سره دا رائټ سایډ لیکل کمی او کس طرف ته دی لیفت سایډ تا لیکل سیوای نو غو په دې طریقه باندې دا مختلف سټایل له مور کالمز اپشن دی کته وړي چیرې زما سره چې دی ز 8 میگزیمم 8 دغه چې دی ته دا کولې شي نو اته کالمز دی 1 2 3 4 5 6 7 8 اته کالمز دی مونږ چونګي
نو دغه کو مونږ به دا وسکو مونږ به راړ شو کالم ته او ون کال ون کالم بی کو خا بریک راځي بریک چې دا مونږ ډیټیل سره وای خو فی الحال نیکس پیج بریک مونږ وایو نیکس پیج بریک زمونږ سره یو سیکشن دا او هغه د بل سیکشن نه مختلفه ده نو هغه بل سیکشن باندې نور شټنګ مونږ پلی کوو په مخکې دغه باندې سیکشن باندې مونږ نور شن سیټنګ دغه کوو پلی کوو نو هغې دپاره بریک ورکو او هغه د یو بل نه مختلف شي دا به بیا به ډیټیل سره ډسکس کوو لاین نمبر دی که وایي کنټینیوس نو ون نه والا تر د اخرنی پورې به کنټینیوس دغه دي ایک نه والا تر د سو پورې دي دا 137 پورې کنټینیوس دغه دي کنه وایي چې صرف ریسټارټ اټ ایچ پی په هر یو پیج باندې وه دلته کې د ون نه شروع کیږي دلته کې هم د ون نه شروع کیږي په بل پیج کې هم د ون نه شروع کیږي دغه شان دي زموږ سره څه دی زموږ سره دی ریسټارټ ایچ سیکشن که سیکشن یې موږ ورکړ نو سیکشن باندې به نو ریسټارټ کیږي لکه هر یو سیکشن به ځان له د ون نه سټارټ کیږي لاین نمبر آپشن دی نو لاین نمبر آپشنس چې دی زموږ سره ډفرنټ آرډر کول غواړي نو هغه داسې دی ون والا تر د 29 پورې د ون والا تر د 29 پورې د ون والا تر د 29 پورې خا زمونږ سره بل اخلانه چې کوم دغه دی هغه څه دی زمونږ سره لکه دا کور دغه دی او مونږ وایي چې یاره دا په دې باندې پری باندې دی های پن ولګیږي نو زموږ سره دا موږ بیگ سپیس کو او دا و زموږ سره به دی هډر باندې سب کار دی ری ایچ ای ای او په منس کې های پن په کار دی دلته چې موږ کړه اټومیټک هایپنیشن ان کړو به دی باندې بسلګیږي دا وګوري تاسو کنزرویشن باندې سولګی دو اټومیټیکلی های پن په ولګیږي دا های پن څخه دی ورډ کني کني